وغم د خوګاشنا وتکاتو راشفا لدرد جړی دما لدرد جړی دما وغم د خوګاشنا وتکاتو راشفا لدرد جړی دما لدرد جړی دما انصر را سرا وم ناستورت تنها لدرد جړی دما لدرد جړی دما انصر را سرا وم ناستورت تنها لدرد جړی دما لدرد جړی دما لدرد جړی دما لدرد جړی دما وزړه مې برې ودان لمان شوروان اخ سخت د هجران اخ سخت د هجران د هجرا سهنا تیرے دخل ازما تنہائی پری خودما تنہائی پری خودما د هجرا سهنا تیرے دخل ازما تنہائی پری خودما تنہائی پری خودما وغم د خوګاشنا وتکاتو راشفا لدرد جړی دما لدرد جړی دما وغم د خوګاشنا وتکاتو راشفا لدرد جړی دما لدرد جړی دما انصر را سرا وم ناستورت تنها لدرد جړی دما لدرد جړی دما لدرد جړی دما لدرد جړی دما اخ بیل یار ژوندون پکې نشتا سکون فراق کړم مجنون فراق کړم مجنون زما د زړه دعا و ګل نه خایستا زار نه یې هیروما زار نه یې هیروما زما د زړه دعا و ګل نه خایستا زار نه یې هیروما زار نه یې هیروما زار نه یې هیروما زار نه یې هیروما وغم د خوګاشنا وتکاتو راشفا لدرد جړی دما لدرد جړی دما وغم د خوګاشنا وتکاتو راشفا لدرد جړی دما لدرد جړی دما انصر را سرا وم ناستورت تنها لدرد جړی دما لدرد جړی دما لدرد جړی دما لدرد جړی دما هغه تور خپل زلفان را یادېږي هر زمان وم تل پسې پریشان وم تل پسې پریشان وی غم یې همیشه لما سره ملما د ژوند دی وستما د ژوند دی وستما وی غم یې همیشه لما سره ملما د ژوند دی وستما د ژوند دی وستما د ژوند دی وستما د ژوند دی وستما وغم د خوګاشنا وتکاتو راشفا لدرد جړی دما لدرد جړی دما وغم د خوګاشنا وتکاتو راشفا لدرد جړی دما لدرد جړی دما انصر را سرا
om nastur ta tanha la dard jade dama la dard jade dama la dard jade dama la dard jade dama damdo ko baran vare ki pagriwan la dard la arman la dard la arman Kawa me tamasha, spin storo da sama, lagama kade dama, lagama kade dama. Kawa me tamasha, spin storo da sama, lagama kade dama, lagama kade dama, lagama kade dama. Lagama kade dama, gham da khugashna, wataka torashwa, la darda jade dama, la darda jade dama, gham da khugashna, wataka torashwa, la darda jade dama, la darda jade dama, ansuriyasara. Om nastur ta tanha la dard jade dama la dard jade dama la dard jade dama la dard jade dama yaar laad lo mare kamma che buzdge gham janiyam bajode gham janiyam bajode Mahmud Zubair Ashna kalam ve ausiya gham jana shar likama gham jana shar likama Mahmud Zubair Ashna kalam ve ausiya gham jana shar likama gham jana shar likama gham jana shar likama gham jana shar likama wo gham da khugashna wataka torashwa la dard jade dama la dard jade dama wo gham da khugashna wataka torashwa la dard jade dama la dard jade dama ansur rasala om nastur ta tanha la dard jade dama la dard jade dama la dard jade dama la dard jade dama Assalamu alaikum malgaro yo zalibia zama kale kot likalan facebook page youtube channel ke to sar do video clip share ko di khair asra nandi monday is da video 28 of november 2022 28 november 2022 da tarikh 10 baje team de muya di khair asra pa mahalla nama war khil kot likalan di khil mamad ma urfe babar ma ya ghi pa zere tamir ki kum di kuti kor muya shuru kade alhamdulillah ya ghi latest update دو ویڈیو کلپ تو سر مویا شیر کو تو سو پاتا ہو لگی او چی سمرا پاکی پا دی افتا لاس ریزو کی سمرا پروگریس ہوتا دے سمرا کار شوی دے دی کی ویڈیو سٹورٹ کی بتا سو کتلی وی چی دی لوڑو دی لرگیو دی زڑی زمانی دی کارو دی ولونو ها کوٹا چی کم دے مویا اوال لکا رنگ کلا او یقین بعد ای دی کمری دی پورا دی ببرم دی پورا دی کمری مویا بنیادونه کیشو اوس کار دیلی ول تر رسیدلی دی دی دا ټول لا سیمټ او بلاک پکې لاږي سیمټ او بلاک سره د پیلرو سیستم تاسو پکې مان مانځ کې دا پیلر ګورئ جی صحیح پوخ کار ورته کوو او دې باندې د فنډ د کمی په وجه باندې د خیر سره لکه موږ سره چې څومره فنډ دی دغه مخامخ د ټیکهدار صاحب دی ډېر ښه بنی ادام دی وایي مویه خاطرې وکړو الله دې ده ته ما جربیر کړي چې د غریب کاس دپاره چې مویه ورته ریکوست وکړو نه مو یا خبره ونه غورځوله خو چې مو کوم ریټ وي نو په هغه ریټ باندې مې مو لکه دلته د کمرې د ټیکې کار ویر کړو بهرحال دې کې تقریبا اوسه پورې مو سره دریو څلورو فیملیو ټوټه ده
کنټریبیوشن کړه خپل ډونیشن یې پوره دی الله دی رضا دی پوره موتره کړی دی کمرې دی مکان دی تعمیر دی پوره نقشه داسې ده دا دیوالونه وختو دا به مزید چې لکه ټول چار چاپیره د خپل لیول ته ورسي دی باندې بیا پوس بیم اچوي سری بیم به اچوي د دیوالونو مضبوطوالي دی پوره بیا به هغې نه بعد د خیر سره تیار چات تیار چات د ګوډرو سیټنګ به کیږي پکې نو انشاءالله د دې پوره د چات بندوبست خو د تیار چاتونو په حساب به جوړ شي لاندې چې کوم د میدان تاسو وینې دا فرش دا به هم د خیر سره ټیکهدار صاحب سره مو یو خبره کړي دا به هم راته پخیي ساده فرش به پکې اچوي ډیزاینی د پله د فرنټ دیوال به خیژي دغه نه دا د زړه غوندې کې کوټه ده سټوریج غوندې کې نو خپل زوړ حساب کتاب خو په خپل ځای پاتې ده خو چونکې دا کوټه ډېره ضعیفه وه نو ببر ما به موږ ته بار بار ریکوست کولو کله چې موږ یې ده ته په دې مکان کې دی نه ده زیړ پیپ وینې ده مخامخ دغه ځای کې بورنګ کار هم ورته مویه کړی دی کووی بورنګ د محله شاترخیل د کوټلي کلانې وې فیملۍ په تعاون سره نو ما یې مویه نه اخلو الله دې ورته اجر ویر کړي او دې کې چې کوم زیات کار دی لکه مطلب د کوټې هغه نه راووتو دیوالونو نه نو دې په بنیاد کې مویه استعمال کړو چار چاپیره دا بنیادونه چې وینې څلور طرف ته هغه کوړې په دې کې استعمال شو بقیا دا لږ ډېر دا کوړه چې دا ټکرې وغیره پاتې دي نو چونکې دا کمرې بنیاد مویه د مځکې د بار د غولي د لیول نه اوچته راوسته نو هغه په دې ځای کې دا بقیا چې کوم کوړه دی په دې ځای کې به ورته سټیپ جوړېږي سرسري هغه ساره پورې نو دا کوړه به په دې کې استعمال شي کوړه یې لکه په خپل د نوي ابادۍ کې ولګېدو او دې کې چې کوم لکه لوړي وو لرګي وو زوړه لرګي آب برما چې کوم دی د خپل زړه نه پوره دی الله دې رضا لاندې مدرسې دپوره یې د ماشومانو دپوره وقف کړی وو وی وی چې زه د الله د نامې سره زه دا لرګي هغې ته ویر کوم ویلي چې ساړه دی هغې لنګر کې لاږي ګیزر کې لاږي اوبو ګرمونه کې لاږي نو الله دې ده ته هم ډېر ډېر اجر ویر کړي چې په دې غریبۍ کې هغه لرګی هغې مدرسې ته ویر کړو اوس روغ شو چې بس دا دیوالونه خیژي سیمټي بلاک دی او کوالټۍ والا بلاک دی دا نه چې کمزوری بلاک دی دا یو بلاک تقریبا 48 کې دا پریوزي 48 روپۍ باندې یو بلاک د ګوډي کرینې دا وه نو دا به پکې لاږي دا ځای چې کوم تاسو وینې دا بدګونیا غوندې کې ځای په دې کې به ټیکهدار راشه لږه بیا خو چې کله جوړ شي نه دې ځای کې هسې په لاس نښه باندې هسې ډایرکشن ورکړه تقریبا دو 14 فوټو دو ایریا ده ده چې کوم ځای بدګونیا دی په دې کې مو یو سیستم داسې جوړوو چې 3-in-1 کار وشي کمرا به شاته پاتې شي کمرې سره ټچ دو باتروم به شي دنده دنده به څومره پاتې شي 5 فوټ ستره باتروم دی او ده پکې کار کیږي دا به داسې راشي تر دې لیوله پورې دا تاسو ستاسې دا نقشه ټیکهدار صاحب هغه کوي چی فوټ یې نه دا ټوایلټ شو باتروم شو صحیح شو او دیپلا بار دی هغه پورې به دا به ورته یې نه کیچن روشي نغره چې ورته مو یو 8 فوټ تقریبا یې نه دا به کیچن شي ګیټ به دیپلا بار طرف ته وي 5-8 به شي 5 فوټ به لکه دیپلا هغه شي پلنولی شي او 8 فوټ چې کوم دی اوژوالی شو نو 8 فوټ تقریبا اوژوالی کې به د کیچن روشي ګیټ به دې پلا بار غولی طرف ته وي دا یې د نغره کیچن شو هغه ګوټ کې کارنر کې چې کوم دی نو دلته کې دو کمرې سره ټچ باتروم ټوایلټ دا به یې نه دا دیوال چې داسې لوړ شي نو دا یې دې پلا دا ټوایلټ شو دې پلا چې کوم دا ځای د ګوټ پیره نه پاتې شي دې کې به ورته شیلپونه جوړ کړي چتې نمونه ځایونه به جوړ کړي که درې شیلپه روسي که څلور روسي نو هغه یې ده سره چې کوم سامان وي لکه بوکس موکا شو یا نور اکسترا سامان بیا به په دې شیلپونو کې نو دا بدګونیا ځای به په دغې باندې کور شي دا هسې ارزي تاسو ته دا هغه کوي دا بلکونه به دغسې لاږي نو دا به راوچتی شي دې کې به ګیټ به هم پکې لګي که نه ګیټ یې دې خوښ شو بس صحیح شو دا یې ګیټ شو دلته هلته به الماری شي د دې پلا ګیټ شو د دې پلا د دیوال چې خپل سرسري وخیږي د زی پوسل د دې کیچن شو کیچن کې به مور ته د شیل کو نه غونډه راولیا صحیح ده کنه شیل چې دا لکه مثال د
خوراک سامان وغیرہ پکې کیږي کنه د تو سرزی بویا د نقشہ دې پورا شوی چې تاسو لگا سوچ مائنڈ کورو کی چې دو نقشہ څنګه دی دی گیٹ به بار طرف ته شي صحیح دا دیوال شو دا دیوال بوجتی جی به دا اینه دا اوس کیچن شو خواه سنگل کاست ده گوشه بندام ده فیملی نورا بول با چشتانا کور والا وفوت چه بی اللہ دیو بخی و بس ایده پا که لکه یو کاست نو ایده پا که دا بکایا چه سه زندگی دا اللہ دیو ورطا جون ویر کی ایده پا که شا لکه دا زندگی و پا دی که تیره شی رین دا لکه ایتالت براخا باتروم دل دا پا که کامول وغیره سیستم با پا که کیجی نلکه وغیره طول بندوباز با پا که کیجی و دا این دا پا که پیلری دی دا بم خیجی شپاک پیلر پا که رو رو بلا خبره دا چی دی ببر مطای مالی خالگو لکه ریکویست دا او کو چی یه را دقل دا که زبی توست بار طرف نوشیم دوزه چی دا کروس و نگی رو رو دا گوٹ کیرنا دا دا مشتا وینا او که چی دی خالگو ریکویست رو کو چی یه را آغا طرف تا ایلوکا دیوال شوتا تنگی جی نتو که یو پورد با دری شوتا شی ویلی چی که مده جمده وی یا میسول دا غزه که کارت مات ویسته نوی نه بار بزور زم بار نبم دیوالی نه کنه دسی و پتاونه لگی نو دا گوٹ چی کنه چی لج تا شوتا شی نو دا قربانی میرکنی نی دا پیلر ورتمو یا پا دا غزه لگه ولی اوس آ پیلر دل تا رالو دا گوٹی چی کم ده پارا ده اللہ ده رضا ده تا چی هر چه ریکویست کرده ده نوی ده ده وینا مطابق دا گوٹ مو یا رشوتا کنه چی مالک ده ده دی مکان دی زی مالک ده ده نوی ده پا وینا بانی مو یا دا دیوال ده غسی کو نو اللہ ده تا دیر دیره جربی که جی دی مالی اپلا چی که دوا کورا دی و که دری دی یا غی خیال او ساتو پا ده غزه که بیا لکه دی مری کارت بیا نشو تو بیده که نه دو مساله تایار ده ده اینه میتیریل ده تا پورا وی بس دی تیکه دار تا ما تیکه ویر کردی ده و انشالله دو با دو کار سار ترسهی دی خیر افرا بل ده غزه دی بابر ما دی خلمامد ما چی کم لگا کوتا دا جوری جی کار پا بانی روان ده زیاد نزیاد انشالله هفته دوی با پکی ولگی که کار بی کمپلیت شی نو دی خیر اصرا اپدیت دست رزه کشیر کو چی دا لکه مطلب مویا تا چی کم رون و خویند و دونیشن رستا ولی یقی دونیشن بیزای نلگی دا غده کار روان ده صحیح ستندرد کوالیتی والا کار کو و چونکه دی فند کمه ده نو دی فند دی کمی دی واجی بویا دی بانده با تایار چاتا چو تایار چات بده زیوی چی لگه کمزور کار بنوی کوالیتی والا کار بوی نو بس این بلاکونه چی راشی ویلی چی نه بزشتان دلتا که بار جاتسن خوری چی ویدی زینا دا این دا دی بابر ما دی خلمامد ما کور ده بابر ما نامه مویا زکا خلو چی پا دا غیب بانده ده پس ما نامه خلمامد مانه کم خلق یاده یو پا بابر زیاد یاده نو دا بار طرف نده تشیو دا دیوالونه دا به این شاله بار طرف نمویه دا بلکونه پلستر بکهی تیکه دار سنگه چیز خبر ما ورس را کردی دا گوٹ خبر میده دا که اوله اینی مویه خپل چی کم لکه ناش خواه کم چی دا زوری صاحب کتاب دیوال تر دی سارا پوری رغله دیزه پوری چی کم دا دیوال لکه مویه دا اینی پا خپل ایساب بانه پیلر لگه اوله ده بکی خوچو که پیلر لگی دله و بیا پا که بابر ما پا که دا خبر او کشی یه رزه دا گوٹ کلو اول غارم ویلی چی دی خال گوتا بیا پا دیزه که لکه مطلب ده از دم را سپیس نشتا چی بیا پا که کارت تاوشی نچه زه لکه دیوال شو تا کم بس ده ریکویستو ما نو موی ارتا اینه بل پیلر ارتا اوچد کو دا گوٹ مورده تقریبا دو فوتا یا دو نیم هر سومره چی روسین دا گوٹ کلو شد دا بدا سریا با بیا وزی دا پیلر ایده سیر نای دیوال ده غصه شو دا با پلستر کیجی بار نا اینه نبا کیجی و دیپل دا الیاره دربتا نو زده تا از دا خبر او که ما دا تیکه دار ده و الحمدلله ما سره لکه پا دی کار که ریکویست او منلو ما سره او سم تقریبا 220,000 روپیه توتل دونیشن را جامع ده آقا که دیتا ما 125,000 پا دی واجه ویر کردی جی دا سامان آسی خونه کیجی آ 125 مطلب دیتا ما سامان دی پورا ویر کردی دا بلکونا مطلب نور سیمت شگی کرش و رانوانا دا ټولې خبرې پکې راغلي دي نه ما سره بالکل ما سره موجوده ټیم کې فنډ کام دی که څوک هم لکه مدد کولی شي
مو یو سره پدی کې هلپ وکي مو نمبر ده 0333 9591686 چې مو یو د دوه کوم جوړی کور چې دوه مو یو سارته ورسو نو ډیر ډیر مهرباني کوي والله دې تاسو اجر دې کی چې چا مو سره پدی کې کار خیر کور کې دی کمرې په تعمیر کې مدد کړي الله دې ورته جوړونه ورکي بابر مبه سویر کی یا بزه سویر کم یا غدا غدا کار راون ده کار بی بوشی کمره بی جوره شی و تاسو تا بی اللہ با دی خبری عجر پا دی واجه دیر کی چی بس سنگل بنیدام ده غریب کسته گوشه کسته یا غی عجر دی تاسو تا اللہ با دیر کی آمین سوم آمین خدا پا کتی نوستا چاست شکری دی تار سرا شو کی آمین یا دی خبری آقا لایک نو خو باز دوتا واس خبره ده والا چوپی کرو کو بعد دوسرا تو سے داو پر کاٹ او والا دے دوسرا میں قبول مان جو کہ اگے میں کارو والا امین واخر دا نہ والا پورا تا داو گا ہا مو یتا گورا داو گا وا اس خوشحالی گنا چی کار دی روان دے تو تا مو وی ان شاء الله ودری پزل کمین ما کار زرا غن کم بیا تو تا ز شروع تو وے تو صاحب وانا جدارے کی کوئی تو صبر نکیدو چې په بازار کې بودی ودی دم درتوی بودی چې پاډی کې بودی ودی دم خو بابا ته کړی دې نو خو ته دغه څه پروتو وکړ نه کنه نو ته مو سرولنګ شوال ورا یو منټ ته ته مو دا وې چې ودره چې دی و سړی کور زره غون کړ چې یو لکه دا ټینشن ختم شي نو ان شاء الله ته دغه دې خیر اس رضی الله دی نو می سره دې کوټه تعمیر دې شو دې او دا ټول څه خشي او د سره مې د الله د نور میرا په نشي امين خدای دې وته تو په کویر کې لړ کو درې او ته خدای په کاټو دې امين اوس دې او خدای په او دا ګډ بورا کې مې مورته وي مې دوه ببر مې کوم دې الله دې رضو دې پر دې پرې شو مړ جون دې نه کې دې الله دې رضو دې الله دې تو ته اجر دې کې مړ بس چې دمره قرباني دې او بس خوشاله اوسې مړ بس دغه لې جي اشمار شپې ریزی دی موی یو چې بس ته پکې خوشاله وی چې یو مطلب بقایا زندگی دی پدې کې تیر شي دا موږ دې پوره دی خوشاله خبره ده بس دا به موږ ته کې او بار مسافر ته مګي بس ته څه ته دې کې هغه ته دې خدای په کوي کې امين الله دې مخه راوونی کې خیر سره ډیره مهرباني بابر ما بس دې خیر سره بس بابر ما پکې خیری کې دواګونی او کې الله دې دې ته دواګونی قبول او منزوري کې بس پدې مقام یو اجازه ته خلو ان شاء الله بیا په بل رستا لیټ اپڈیٹ سر لیتا بیا رسو تراغی پوری اللہ حافظ اللہ پانا و تکا تو راشوا لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما و غم دخو کاشنا و تکا تو راشوا لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما انزوری را سرا وم ناس تورتا تنها لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما انزوری را سرا وم ناس تورتا تنها لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما وزڑ میں بری ودان لمان شوروان اخ سختی ده هجران اخ سختی ده هجران دہی جرا سہنا تیرے دخل ازما تنہائی پری خودما تنہائی پری خودما دہی جرا سہنا تیرے دخل ازما تنہائی پری خودما تنہائی پری خودما و غم دا خوگاشنا و تکا تو راشوا لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما و غم دا خوگاشنا و تکا تو راشوا لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما انزوری را سرا وم ناس پرتا تنها لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما لدرد جڑی دما